فزان کی انجمن دی بے حساب درو چندی غمنا دا سبان کڑی تر پوین خاتینندی بے رنگ سپن کفن دی بخندا کی انجمن دی یو بل نڑوان دی سلی پا درو یو بل بلی نام مکی او مکی یار کم دے بیا گوری چھ تے منگک پشان دی پرشتہ ورنہ ہوتے کا سنگ چل دے وکیل صاحب وکیل صاحب مبارک دشا مبارک دشا خیر مبارک شاہ استاد مبارک شی خیر مبارک شاہ لیکن دسے شی آنٹی لاڑا اچھا سارا سما مطلب دے اگا ملک نہ با لاڑا اس دا ٹول سیزو نہ زمون پہ حوالے دی زمون پہ حوالا سا مطلب تا سارا نور سک سک تی تو یہ کنا اسی میکی اگر اخچا لاڑا او کنا حالا یقین نہ رازی آو آو یقین بہو کم او ڈیری تذکیری مکوا زکا چی زیاد یاد اولو سارا انسان واپس امراشی سنگا چی وئی شیطان نوم دے واقستو اگا حاضر شو یو خود تا ڈاریک داغی نو ملی لپ پدمو آیا چی تا واپس رانشی بکی سیب رازا یو کار کو لنبے بدا کارو کو میکی چی پا فریج بانے باملو کو واو دیٹس اے گوڈ آئیڈیا رازا چیزو It's my محترما تاسو باہر والے بلاڑے راشی کنا راسی راسی جی تاسو تعریف What do you mean? چې زه خپل تعریف وکم هغه کې به ډېر وخت لګي ما لړم به دا وایي چې شیربانو کم ده هغه خو جی په حق راځي دا دا شیربانو په کې لاده کمې بلا نوم دی آنټی نوم دی کنه آنټی ځان لا دا نوم مې رلې اوس دی هغه خپل ځان لا زیو میری جی دا غي منتخب قبر تاسو ځان لا خوخ دا څه بکواس دی جی تاسو اصل بکواس نه کوي چې تاسو سوکې جی زیما خیستہ غفار زما مطلب دے شائستہ غفار نہ کرو اتنا پیار وکیل صاحب دے خبر الا پریدا جی زیما شائستہ دا سید داؤد مرحوم خور زما مطلب دے دے مرحوم داؤد خور وای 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 وکیل صاحب دا خو آنٹی اندرور دا اسے جی تاسو تا دورا موندا پس خیال سنگی را لے جی دا با دا مخامخ چی ولالا دا دا دین با تا پوسو گو پا دی کسا پرابلم دے جی تاسو لے دون لے خیال سنگ را گئے سنگ خیال جی دا چی پا دی کور کی یو دا سے ہینسم زوانمو سی گی اگا انسان چی کم دو وادو نا کڑے دی او دل تا پڑ دے یارا میکی زکا خوز چا سرستا پا مخ کی ملاوی گم نا ولی چی تا دا سڑی پول پوٹیا نی کھلاو کی وکیل صاحب اس دا پریدا چی دا خپل پول کھلاو کی مطلب دا دی چی دا اووی چی دا سوک دا جی سنگا چی ما تاسو تاویل ز شایستا مخ کسو نمو شایستا شایستا آگا پیلا والا دانا ایر شو خیر اس خبر نه دا من با پدی باندې گزارم را یاد می شو
زم خسته غفار نه زما مطلب دی شایسته غفار ګور رونو خبره داسې ده چې زما د مرحوم رور خزه په دې جائیداد باندې قبضه کړی ده او زما د مرحوم رور د وصیت مطابق په دې جائیداد کې زما هم حصہ ده وکیل صاحب نووس نووس ځان له په یتیم خانه کې داسې خسته غونډې بیت منتخب کا او زه به ځان له دا پساو کم مطلب مې دا دی مکی یو کار کو ایکسکیوز می مونږ دوه منټو کې راځو مکی هو مکی لوبه خو څه ګډه وډه ده نو بیا اوس یو کار کو د دې لوبې په ځای کبډي شروع کو او دا خو ټیک ده دې کې خو کامیاب نشو کی دې شي هغه کې کامیاب شو او جی چې د ناکامې دالې بلونه درشي او هو دا مې ساوته بوتي شروع کړی ستان ټیکوس لاړه بیا پته نشته چې راځي او کنه څه خبر چې لار کې جاز خوم اخوا دی خو کې دی شي کنه زما مطلب دا دی چې سم کې دی شي نو څوک هغه غیر موجودګی کې دا کور خرڅ کو او نیمه نیمه حصہ خپل کې والو ته دونه تورم خان نه او زما خبر لګه په غور سره وره دا کومه خزه چې راغلې ده کنه ټول لوبوم دی کیدا سوکو دې سره بغاوت وکو ویری ګډ جی ویری ګډ مکی پهل ځل دی د عقل خبره وکړه راځه چې اوس ځان پرم چوپړه جوړ کو او دا غي سره ملاو شو او یو خبره بوله زه چې سويم کنه ته بالکل پاغي کې ها ها کوا راځه چې زو مونږ ته منظور ده جی سو سچ جی تاسو په زړه کې وی زړه زړه کې خو خیره وی چپ شماړه خیره نه میډم دراصل خبره دا ده چې مونږ تاسو او پیژندې مطلب مې دا دی چې تاسو ډیر ذهین او ډیر پڑھا لیکا خزه یې جی اجی تاسو به اوس ما سره یو وعده کوئ تاسو به په دې کور کې زمانه بغیر بالکل نه اوسئ وعده وعده زول کم د میلې زوړ میلو میلا په میلا کې تاسو کول جی وکیل صاحب وکیل صاحب دا خو ما ته هغه کاری سو یعنی چې کته نه ماروي او د پاسانه لپټا چولی اسی میډم دارا ته وای چې هغه جنې څنګه مار جوړ شي مونږ ته هم لګو وای کنه دا سه ښکار استا غز ډیر خوخ دی دونه جی چې تاسو ما کوي زما خو هغه غز ډیر زیات خوخ دی خو دارا ته وای چې دا غ موت کا کوه چې وته وای په هغه کې می لګولې شي کنه ولی سکوټر پکې چلی سا هلا مکی دا خو ډیر راځي دلی خزه دا اسی میډم په ما باندې خو موټر سایکل چلاوي کنه چې زلا ورسی زما په خیال چې بک بک ډیر شو اوس مسله دغه د زما رونو چې دلته نه او زئی ولی جی تاسو سره نور څه بندوبست کړی دی میډم یو خبره ده تاسو کوم زبا هغه کمرالم چې کوم کې ډیر غټه کړکې وی چې ستا مور جوړ شي خودکشي لا تا ته اسانی وی ټو والو کې تاسو دواړه انتهائی بدتمیز او نامکول انسانان یی تاسو ته هیڅ ټیکټ نشته دی دا سي لګي چې تاسو کله په خه کمپني کې ناشته پاسته نه دګړي که تاسو مو کفر هم کې کنا نو موږ بنن نه ناشته شروع کو په خمه فلکی اغه د پاره به تاسو لا یو کار کول غواړي جی جی حکم جی وای جی ګټ اوټ فرام هیر مکی تا ته خو پته ده چې زه په انګریزي باندې نه پوهیږم تا ته پښتو خو راضی کنا دا وی رکیږي دلته نه تفا دور ہو جاؤ مکی داستا غلط فهمی ده دا خو به ماته نه ویلی دوباره به معلوم کیو جی تاسو دوباره ویلی شي دغه ضرورت نشته خو تاسو یو کار وکړئ هلو مکی او دې قتل چې خپل ټکی واپس واغسته خو دې دې خیر کوي چې دا کار به څه کار وای دا راته وایا چې دلته نه پولیس سټېشن سونه لري دی ها پولیس سټېشن ډېر لري نه دی جی بس نږدې دی ها نو بیا دلته نه خپې او کاږي ولی چې ما پولیس ته فون کړې
हाँ मशरा दास के दलता मोटरसाइकिल पटो खबर मकसद मिला दे जे मोटरसाइकिल उतरो मा मोटरसाइकिल खुद उतरो हो छ पखपल हो नदरेगी बोले जी मा दे जान कर्जा बस दसो कर ताला बस कर दर कई बोले जी जा जता सु त सख करम निकी मा हो त पगोर कतल होस्तो त पगोर गुरा के देशी ताते इंसान खकराशी वकील साहब दा फारिग सड़े प्रे था खबरदार कच्चा मा दा फारिग सड़े हुए ठीक था जिता सुमा दे इंसान पर डबकी न गणे खुबदी मा तो इतराज उम निष्ठा आओ खुमा दा फारिग बनवाए खा जगा चीजे मशीन यमा द टूखी मशीन خیر مشرا تے او کارو کا ادری موٹر سائیکل کک ہوا ولی جی تاس جیبون ڈکلی دیکھ ڈاکٹر صاحب تاس پ مونگا سگمان کے گی دبوس مگا وجی کمی در تو ہوئے کنا نو بیا نو بیا اگر تاس جو بیا ما ہوا خیاو کمنگ دی وخو کنو خو اخو دن چ کما خون خار انٹی دکنا نو رخو بودی ضرور وخی دا خپل دی سی وهلو خوړل ان جی من خو بستان پس لین کی لگو او هو دا سپ خبرو کی دی لگولو ڈاکٹر صاحب کیک وه کیک ولی جی ولی چې دری واړه کینو او تخت د دې دینا وکیل صاحب یو منټ زما مازګو کې یو پلان را لې ولی نه دې او ټکو ولی مکی اغا د دې د پارا مونږ باندې نظر کې ہیرو بشو مطلب مطلب خو بدتا ہو سخو مکی دا سے پڑی ڈنگ ڈو لے کا آو کنا تاسو بیار آلائی پولیس برا رسیدو والی نجی داخو پاکستانی پولیس تھی دی کلا پٹیم راضی اگے چ سو رالا سی کنا نمنگ بد و گھنٹے گپ لگولی تا صبح دا سی نہ سمی گئی زو زم او دوبارہ فون کم نجی ددی سے ضرورت ہے خام خا زحمت کے رو برسی خپ مزہ پ گپ شپ پانی او دام سے مصیبت جان سر راوستے جی دا غلطے د د لون نه غلا کولا د جی ګلان پټول ګلان نه کرسی کرسی جی جی هم د قشانتی دا هغه د مار کی کرسی نه وی د جی بدبخت پاغي باندې نظر او نه جی دو مزاق کوي ولی ته زمنګ د پپو الکی چې تاسو سره منګ مزاق کو ه پرېګ دی جی دا ماته سا معزز سړی ښکاری تشکر ستاسو چشمی خو ٹھیک دی کنا مطلب میں دادے چکار خو گئی کنا ماشاءاللہ زوتا زوتا معزز کرشم کنا دا خیرہ ڈاکٹر سے ما تخکاری جو ریزت تے خوخ نہ دے شروع شم دربانی شروع شم دربان دے دا شکم دے سو دو خمال اللہ سراؤڑا ولی تا طاقت دوائی خوڑا لے نا جی دل تا یہ وقت زنانے موجود دخوا چی کم دے زنانے موجود ہی کہنا آل دا سوک سڑی تا لاس نشی لگو لے او یار مکی دا دا غیرت اگا خانا چی دا کہنا اگا الٹا فٹ تا اس پا زنانہ سڑی بچ گئی اسی جی تاسو سوک زو ڈاکٹر دی دی سنگ یہ تاسو او سا پورے خوجی ٹھیک وا غستا دا وائرس نا پس استا اللہ حافظ دے استام خدا حافظ خو بس او زدل دینا No left.
ڈاکٹر صاحب سگو رہی تاسو بس جی مختلف شین دی بس او خدا دی اورس موقع برابر کی نو سنگا موقع ڈاکٹر صاحب چکر زا غکار وکم کنا نو بیا زما د وینا مقصد دا دے کنا دل دل سے شین دا سی دی چاہا مزر صحت تی او دا غینا خلقو دا جراسیم ہم لگی دے شی رنبی خورا تا دا خبرو کا ڈاکٹر صاحب چی دل تا بسا کی دل جی بس دنگا فساد ہاں تا دے کور تا پوس کم جی چی دل تا کما خز آباد وا آغا سنگا وا خوا جی خو بس یو خرابے بکیو چی چالا بے لین نور کو لین؟ سنگ لین؟ گورا کنا ہر خبر خو جی وز دے ویلو نی کنا آغی با کول سا چے بے اس کے لے کب کی جی نو ولے تا کنڈول کس کے اسے تالے سے لگی جی ما تا خدا سے لگی جی جنور با پسروی چی سب پیٹ پوجو وگو اوہو ڈاکٹر صاحب دام سا خبر ادا تا دا پارا بدا خبری جی ہی سم نہیں خو زما دا پارا دیرا بدا خبر ادا خدا را تو ویا چی دا آخی کردار سو جی بس وڑو کے رولیو دا انٹرول نا بات را گلیو ہیں تر چا خبر رکھے ڈاکٹر صاحب پرون پکرون سنیما کی می پیلم کا تلو نو تو چل سینما تا پری غستے وی بس جی یو پی جنگلو والا دے سنیما کی کرچ فلم شروع شی گنا مادا پارا موقع ہو بوری چکل سوک نوی گنا رو ہونی دروازہ کولا ہو کی او زون نوازم ڈاکٹر صاحب خیال کوا چرتا دی منگکانو سوڑو کی ننو نزی سکے خواسی دا منگکانو نمی یو خبر رایا دشوا ولی دا منگکانو پا جنج کدی شرکت کڑیو سا نا جی ما سر یو دوائی دا دا منگکانو مرکولو آغا نا جی دا چکولو آغا آسی تدے چا دا منگکانو طبیعت خرابی کنا ما سر رجوع کولے شی او بلا خبرہ کچری دا مڑا کولو نیت بھی کنا دا ما سر دا 1980 آغا دوائی نیمشتا خا خا جی وززم کم خا دا منگکانو علاج کولو لا نا جی دا ڈاکٹر با تلاش کی زم د دیر شو کالو تو خیمی دے اڈو سمیگی نا او کلا خمی زردا سے غاڑی کنا چا خپل دا کلینک ٹولی شیشی واس کما کمی چی کم دے منگا کانو نا تیار کڑی خیر تاسو چرتا مزی ما دے چیو بند بس کڑے دے اگر دا تراوڑا ما غلط کور کی او کپا غلط ٹائم باندھے جی تا سمنگا پیشونگڑی میں گڑے خا ہاں جی رالے لخیر اثرا او دا بل سنگ دا ولی دوایا نہیں بسایا شی او جی دیکھو پاتا نیم گرانیم دا دسا خبری کوما ٹینشن کا بات نہیں ہے ادھر ہاضمے کا بات چل رہے ہو چاچا ڈاکٹر نہیں ہے بولتے ہم پتھر بھی ہضم کر سکتا ہے ہاں نو خبر ہے دادا ادری گئے بھلے وکیل صاحب صحیح راہ دے دے دی زان تیار ہوں سدا پارا دا خان صاحب نہ دا ٹکولو دا پارا مطلب میں دادی چے دا تختی دو دا پارا دیکھی چیو سی گینو دیر بخوشالی نا باپا بل بھی او نا باپا زانی نا با ٹینشن بھی او نا با خفگانی ولی چیو سی گی پدی پدی جہان کی
نولف نولف نولف.